قرآن ما وتا د څه دپاره ګرځولې د عمل دپاره نه قرآن ما وتا شاته غورځولې موږ مخکې تللي یو د څه دپاره د ناوې د سر د پاسه نیولو دپاره قرآن د څه دپاره په تاخ او المارۍ کې د زړېدو دپاره قرآن د څه دپاره زړې کپړې ورته واچوه ویې تړه یو رمضان او بل رمضان یې راخله قرآن د څه دپاره چې زوړ شي مسجد ته یې راوړه قرآن د څه دپاره چې جګړه شي د قسم دپاره یې راواخله قرآن د څه دپاره کلي کې مسله شوه د قسم دپاره یې راواخله قرآن ما ورته د څه دپاره ګرځولې د عمل دپاره نه قرآن ما ورته شاته غورځولې موږ مخکې تللي یو قرآن او د عمل دپاره ما ورته نه دی ګرځولی چې موږ په دې باندې عمل وکړو اصلاح د معاشرې پې وکړو د ملک اصلاح پې وکړو نه موږ په بل څه کې لګیا یو د معاشرې دپاره ځان نه قوانین د ملک دپاره د ځان نه قوانین قرآن شاته موږ مخې ته او بیا ارمان او افسوس کوو یاره داسې کار وشو دعا نه قبلیږي باران نه کېږي ملک نه سمیږي نو چې قرآن دې شاته غورځولې او ته مخې ته نو بیا ته د الله رب العالمین نه ته مه رسه کې د خیر تمې مه کوه بلکې مونږ وایو که چېرته دا حال وي د قرآن نه بېزاري د دین نه بېزاري نو هغه ورځ شاته نه ده چې الله مونږ باندې د کاڼو بارانونه وکړي الله مونږ په ځمکه کې دننه کړي او د میدان والاو دا خبره دې تاسو نه هېره نه وي چا چې قرآن شاته کړی دی الله وایي ومن اعرض عن ذکري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قرآن چې چا شاته کړی الله وایي زما د ذکر نه اعراض کړی شاته غورځولی دی الله وایي د دې ژوند تنګوم ونحشره يوم القيامة أعمى ورځ د قیامت باندې به ړوند راپاسو بیا به دا وایي قال ربي لم حشرتني أعمى اے الله سترګې دې راکړې وي ولې دې ړوند راپاسولم الله به ورته وایي اتتک آیاتنا فنسیتها زما آیاتونه تا ته راغلي قرآن راغلی احادیث د رسول الله راغلي تا هېر کړه نن ورځ ما ته هېر کړې الله اکبر هغه قرآن د عمل دپاره دی هغه قرآن ملکی قوانینو دپاره دی هغه قرآن د معاشرې د اصلاح دپاره دی هغه قرآن د ټول ملک د تربیت او د ترتیب دپاره دی او ورسره د هغې تفسیر احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم الله اکبر قربان شم